اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ٹولو ملگرو تا ٹولو اوریدون کو تا دزڑو دتلا سلامون وایما السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتو خدای متل روغ لرا خدای متل جوڑ لرا خدای متل پا خیر کے لرا خدای متل دا پشتونخوا وطن پا فائدہ پا گٹت ستاسو جوان ستاسو هر عمل ولرا ملګرو د څو وخت په دې خطا کې بلکې د ډېرې مودې نه زمونږ په ولسونو زمونږ په خلکو د جبر او د ظلم یو ډېر لوی غر راغلی دی زور راغلی دی همدا ظلم څوک کوي همدا جبر څوک کوي ظالم هم معلوم دی مظلوم هم معلوم دی اقلیت هم معلوم دی اکثریت هم معلوم دی ملګرو دا جبر دا ظلم په خلکو زمونږ په ولسونو په لر او بر وطن کې انتها ته ورسېدو او داسې دا دوم دوم د جبر داسې مثالونه پراته دي چې انسان ته کله هم وریاد شي هغه انسان چې یو ځل دا وار وي چې دومره شوی دی هغه بیخي یعنی د ژوند نه زړه مات شي هر ما ته کله کله یادیږي د څو میاشتې اول په ننګرهار کې په یو جومات کې د مکه وشول پنځه اتیا کسان پکې شهیدان شول د یو مور پنځه زامن و پنځه واړه په دې د مکه کې په دې جماعت کې شهیدان شول زمونږ پښتانه ډېر غریب خلک ته زمونږ مندې یو زانګو وکړي ټول لوڼه زامن په هغې کې را لویوي هغه مور چې د پنځو زامنو پنځه زامن یو د ټولو جنازې نور وست یې نه و هغه زانګو چې دوی په کې را لوی کړي وو هغه راواغست او د کلي په منځ کې هغه ته اور ورکړه هغه یې وسوځله په دې خاوره په دې د جبر او د ظلم دا خو ما صرف یو واقعا بیان کړم داسې سترګې نه دي پاتې په دې خاوره کې چې ظالمانو ونه ژړولې داسې خولې نه دي پاتې چې هغه یې ونه کریژولې داسې وجود نشه پاتې داسې عزت نشه پاتې چې دوی نه کړه مجرو چا ته کنځلې کوه چا ته څه کوه چا ته څه کوه او لا دوام لري غټ کام چې ټول په لر او بر وطن کې دا کام ټول وګړي شمار کې په لس کروڑه نه زیات دی د وړوکو وړوکو فوجونو لاندې راغی خپل منځي بې اتفاقۍ خپل منځي رویې او بیا د پردو په ګټه تمام حرکتونه دا ټول هم ورسره روان وي نن حال دا راغلی دی چې پښتون اوس په خپل مرګ هم د جړا حق څوک نه ورکوي دای چې په خپل مرګ باندې هم په خپله بربادي باندې یو غږ پورته کړي نو په ده باندې هغه تورونه او هغه خبرې او هغه الزامونه او هغه تکلیفونه را شروع شي چې دی د هغې مستحق نه وي تش یو غږ ته یې نه پرېږدي ملګرو نن هم په ماکین کې درنه لګیا وه میانرخیل قبیلې کورونه ړنګ کړي دي په هغې د پاسه خپل کاروباري ځایونه جوړ کړي دي او هغې هېڅ محافظه نه ورکوي نن هم په خیبر کې کوکی خیل ناست دي سوال کوي چې ما خپل کلي ته پرېږده ما خپل راجګال ته پرېږده زه کلي ته زما د پلار وطن د پلار نیکه کورونه ګورم زه خپل قبرستان خپل مړي مې نه دي لیدلي هغو ته دعا ته زما ما پرېږده زه خپل کلي جومات حجره ته زما هغه ناستې دوه میاشتې کېږي دوی خبره نه اورېدل مسله نه حل کول په دوی پر یو خندا ده د ریاست لخوا زخاخیل کې هم
هلته یو درنه شروع ده. په بل اړخ چې ګورې په شمالي وزیرستان خایسور علاقه کې نن نه څو ورځې اول دا زیات لرې عام نه زما صرف دا څه وخت یادومه د یو کور اوه کسان سیکیورټي ادارې د پاکستان ځان سره یووړل. هغو نامونه یو حسین الله نمې د رسول بادشاه نمې د سلیم بادشاه نمې د وارث خان و ثناءالله او خوبنواز و د دوی په کور کې یوه خور و یو مور یې پاتې شول او هغو خور یې خودکشي وکړه ځان یې مړ کړه. دا د دغې جابر او د دغې ظالم حرکتونو نتایج دي. خلق د ژوند نه بیزاره په دې منطقه کې ژوند تېروي. د خیسور دا واقعیا وشوله. پی ټی ایم د خدای تل ژوندی لاري خدای دې تل آباد لري. هغه راغلل هغو احتجاج شروع کړ. نن څلور ورځې پس درې څلور ورځې پس احتجاج کام هم او پی ټی ایم مشترکه احتجاج کوه. هغو کې څلور کسان را خلاص شول او نور درې چې کوم دي په هغه کې لس ورځې ټایم ورکړه. خو دوی چې کوم درد کوم تکلیف دوی ته دوی ورسولو هغه هر کله د زغملو نه دی. په بل اړخ که ګورې ملګرو په دې اوس وختونو کې هغه چې دوی وایي چې آپ تو امن آیا ہے زه دا ورځې یادومه. په قمرالدین کاریز کې احتجاجي درنه لګیا ده. انګوره ډکې دوی گیٹ باندې جبر شروع کړی دی. په غلام خان گیٹ باندې تاڼي او زدران چې خوا دې خوایي قبیلې دي کورونه دي دوی ته د تګ را تګ اجازت نه ورکوي. زخاخل د گیټ د بندش احتجاج کوي. د تورخم ګاډي تر دره دمخیل پره تر سلو کیلومتره پره ولاړ دي. صرف یې په هفته کې یو ورځ سره خلاصه کی. خرلاچۍ کې هم دغه مشکلات دي. د پښتنو لږ څه د تګ را تګ لارې او د کاروبار لارې هغه هم ټولې بندې دي. په بل خوا د دوی چې کوم غرونو کې چلغوزي دي په سویلي او په نارت وزیرستان شوال علاقه کې هغه یې هم بند کړي دي. ځکه دوی مجبور دي چې په پردي وطنونو کې سفر وکړي د خپلې مورکۍ نه لرې د پردي خلکو سختې سپکې سپورې آوازونو کې مزدوری وکړي د خپلې خاورې نه لرې. ملګرو په بل اړخ باندې چې ګورې د ترهګرې پیښې د یو کال نه لګیا دي خو اوس ډېرې تیزې شولې. باجاوړ کې مفتي سبحان چې کله شهید کړو هغو اف آی آر وکړو. یو کال کېږي هغه اف آی آر نه ځنې اخلي. هغه تش په کراچۍ کې پیشو ګاډي وهلې وه په جیو نه ځي. اوس هم هغه پټې سکرین شاټ ما استلی و چې د دې پیشو اف آی آر درج شو هغه پټې چلېدله. خو هلته پوره یو د دې وطن لوی لوی خلک وي هغه شهیدان شي. د ارمان لوڼي اف آی آر دی عارف افغان اف آی آر لا تر اوسه پرته دي. لا تر اوسه د خړ کمر او د واڼه د واقعې دغه نه کېږي. د چمن مړي اوس وشول. ترهګرې پیښې بلهار ډېر ټارګېټ کیلینګ په دې یو کال کې وشو. دا په باجاوړ کې وشو. دا په سواد کې وشو. دا په یو علاقه نه شوه پاتې. خو نارت وزیرستان کې بیخي زیات وشو. دغه هر ځای کې د پښتنو دغه تباهي او بربادي روانه ده. او دا اوس مونږ وینو چې هغه خلک چې مونږ ته ویل چې د دغې په وجه ستا د علاقې اپریشن کوه هغه خلک د دوی په سرپرستی کې لګیا دی. بیا علاقو ته راځي. بیا کلي ته راځي. بیا سیټ اپ جوړوي چې تر څو د دوی دا سټریټیجیک ډیپت پالیسی وي. هم به په دې کې پوځیان هم مري. هم عام خلک به مري. عام اولسونه به مري. او طالبان به هم جوړیږي. فوجان به هم جوړیږي. جاسوسان به هم جوړیږي. دا د دغې جرنلانو د سټریټیجیک ډیپت پالیسی د لاسه. نن هم چې دوی دا پالیسی ختم کړي دا بند کی بیا به په دې خاوره باندې سوله راشي. او پی ټی ایم د دغې سټریټیجیک ډیپت پالیسی کې دننه دا وژنې دا جنګونو د دغې جنګونو خلاف دی. هیڅوک دی ولې څوک مړ کی. عام پښتانه وژل شهید کول بیخي قابل قبول نه دي. ملګرو دا اوس څه وخت اول په فضل اډوکیټ باندې فایرینګ وشو.
بیا څو ورځې اول په میرکل هم باندې فایرینګ وشو. دغه څو میاشتو کې عارف افغان شهید کړی شو. د کورونا مرض کې د احتیاط په خاطر پی ټی ایم خپل اکټیویټیز کمې کړې وې. خو اوس چونکې دا مرض د دې خطره کمه شوې ده، ریاست هم دغه په حواله سره چې کوم احتیاط کوه هغه یې اوس تقریبا لرې کړو، ځکه چې اوس هغه سیټ اپ نه دی. او ګیدرینګز روزانه مونږ وینو په پنجاب کې هم کېږي، بل ځای کې هم کېږي. سیاسي خلک چې عدالت ته ځي چیرې ځي، غټې غټې جلسې وي، نو پی ټی ایم به هم خپل اکټیویټیز بیا بحال کوي. ملګرو، دا چې څومره هم ما اسپیشل د اوس وختونو مسلې کدا په ډیورنډ لاین باندې چې کوم ګیټونه دي په دې مسلې دي، کدا په میرکلام او فضل اډوکیټ باندې حملې دي، کدا د عارف افغان په حواله سره د حکومت د ریاست سرد مهری ده چې دوی ایف آی آر ارشه پر شا وغورځول، کدا عارف افغان په کدا سوری کدا ارمان لونی په ایف آی آر باندې کار دوی بند کړی دی. وانه خړ کمر واقعي انصاف نشته، په چمن کې مړی وشول هیڅ خبره نشته دی. داسې په باجوړ کې په نورو علاقو کې چې څومره ټارګیټ کیرینګ وشول په نارت وزیرستان کې یا نور چې کوم د خیسور په شان ما واقعات تیر کړل چې دغه کیږي، یا قبایلی شخړې دوی راپورته کړي دي، یا مونږ چې کوم د مکین در نناصره یا په خیبر ضلع کې در نناصر یا بل ځای ناصر دي د دغې پی ایم آیت کې، یا نورې چې څومره هم مسلې دي د کام وطن د دغو ټولو دپاره، او سپیشل د ترهاګرې د نوی لیر چې کوم راغلی دی، په دې باندې د کام سره خبره کول، د کام آواز پورته کول، د کام غږ پورته کول، د کام مشترکه اجتماعي غږ دنیا ته هم، نړۍ ته هم، دلته ریاست ته هم، او خپل کام ته په سوله ییزه طریقه په پر امن طریقه سره رسولو دپاره به مونږ په کوئټه کې جلسه اعلان کوو. تاریخ خو یې نیټه خو یې زه نن نشم کولای، ځکه هم چې زمونږ د آئین او د تنظیم کیسې هم دي، داسې د نورې چې کومې د وطن مسلې دي. په دې حواله سره ما میټینګ د ټولو پی ټی ایم د سینیئر ملګرو د ضلع یا عام چې کوم دي څومره هم دي د ټولو دا راغوښتي دي. په دې کې به مونږ آئین او تنظیم او دغه طریقه کار هم فائنل کو په یوه هفته کې درنه، او د کوئټه جلسې نیټه به هم اعلان کو. مونږ به کوئټه او په خړکمر کې جلسې خامخه کو، ځکه چې دا مونږ ملتوي کړی وې، دا مونږ کولی، خو دا مو ملتوي کړی. دې نه علاوه نور هغه علاقې چې په هغه کې د کام وطن د عامو خلکو زیاتای دی ورسره مشکلات کې دي، یا دوی د طرحه غریش کار دي، یا دوی د کورونو وطنونه ډنګ شوی دي، یا دوی په خاوره باندې نتورک نه بالا وی سټوډنټ تمس دي، یا ټارګټ کیرینګ شوی دی، انصاف نه کیږي، یا نور روان دی، یا څومره په هارا علاقہ کې به پی ټی ایم خپل پریشر په دې ظالمانو چوي چې عام اولسونو خبره هم ومني، د عام اولسونو تا ریلیف هم ورکه، د جنگ مخالفت، د ظلم مخالفت، د زیاتای مخالفت، د دغه با په هر ډول باندې کوو. ملګرو، یو خبره خو په باروسا سره، خو په اعتمادی زړه سره درته کوم، پی ټی ایم خو مضبوط دی. پی ټی ایم دا کمزوري کول او ارمان ډېر لوی لوی زورورو هم کړی دی، نه دی پوره شوی. پی ټی ایم ریاستونو چې کوم دلته دي، زه هغه یادوم که هغه وایي چې پی ټی ایم به کمزوری شي، یا پی ټی ایم کمزوری دی، پی ټی ایم نه کمزوری دی، پی ټی ایم مضبوط دی، پی ټی ایم تکړه دی. په هیڅ صورت
دا سنگر مونږ چاته هم د یو ظالم په مخ کې هم نه پرېږدو. د کام وطن سره مواده ده چې هر هغه عمل چې دا خاوره ته په فایده رسیږي مونږ به هغه کوو په سوله ییزه طریقه سره. هیڅ ملګری دی په یو خبره هم زړه نه خوري. ټولې مسلې به انشاءالله حل کیږي. پی ټی ایم به مضبوط ساتو. ما چې څومره هم د پی ټی ایم سینیئر ملګری دي دغه هم راغوښتي دي د جلسې دپاره هم د آیینو تنظیم دپاره هم که څو ورځې هم ناستی وو مونږ به دغه خامخا کوو او په دې کې به خپل کام ته خپلو خلکو ته آخري فاینل صفا د دې وطن په فایده باندې چې کوم لایحه عمل وي کوم یو پلان وي کوم یو سیستم وي هغه به مخته راوړو. آخري یو دا خبره کومه چې زمونږ ډېر سخت یعنی دلته ریاستی داسې خلک یعنی داسې ټولز دوی ساتلي چې په سوشل میډیا به مونږ او تاسو ته یو بدرد یا بل شی وي یا په بخانه سره مختلفې پارټۍ وي یا بل څوک وي چې څوک هم وي چاته هم وي هغه که په کوم فورم وي خو د پی ټی ایم ملګری به د چا سره هم چې خبره کې د خولې نه به نازبه او غیر اخلاقي یو لفظ هم نه وسی او که څوک یې وباسي دی د کم سه کم دا وایي چې زه به هر څه وم خو د پی ټی ایم ملګرتیا مې نه وکړله. غیر اخلاقي لفظ نازبه لفظ زه بیا وایمه د هیچا دپاره هم د هیچا دپاره به هم د پی ټی ایم ملګري نه استعمالوي په هیڅ صورت به نه استعمالوي. په دې باندې بیخي زموږ د ټول تحریک اتفاق دی. مونږ دلته غیر پارلماني طریقه سره خپل سیاسي مزاحمت کوو ډېر په ښه فورم سره ډېر په ثبوتو سره ډېر په دلایلو سره د خپل کام خبره او ټوله دنیا ته ږدو. په دې کې به زموږ ملګري هر کله هم چې څه هم منځته راځي کومه هم کیسه کیږي څه هم کیږي غیر اخلاقي لفظ به د چا دپاره هم څوک هم نه استعمالوي. په آخر کې بیا یو ځل د پی ټی ایم ملګرو ته هم دا ډاډ ورکوم تحریک به انشاءالله هیڅکله نه کمزوری کیږي نه یې کمزوری کولو ته ورکوو. دا د کام دا د وطن د هغې بند شوو آوازونو غږ دی چې دوی د درد نه دوی د ظالم د تکلیف نه چغه کوله خو دوی مړه کړل. د هغو ماشومانو چې په بمباریو کښې دوی خولې ماتې کړلې د پښتنو یا هغه د لینډ ماینز واقعات چې نن هم په میرلي کې شوی دی دوه ورځې اول په ساوت وزیرستان توی خولې علاقه کې سوری په غه علاقه کې شوی دی په تیارزا تحصیل کې شوی دی چې د دوی هغه لاسونه پښې ورمات کړل د دغې ترجمانی ده. په هر صورت یې کوو مضبوط ساتلو د ټول کام مضبوط ساتلو دپاره زما هم وعده ده ستاسو هم چې څومره هم کوششونه کیږي هغه به ټول کوو. او ملګرو یو بل هم ډېره غټه لانجه روانه ده په ایکس فاټا کې په قبایلي ضلعو کې قبایلي شخړې روانې دي. چرته یې په کورم ایجنسی کې جوړه کړې وه چرته په مومندو کې جوړه شي په باجوړ کې چرته بیا په نارت وزیرستان کې راپورته شي چرته په ساوت وزیرستان کې. اوس هم خبر راتللو چې کرخیلو په چې هلته زموږ دوتاڼۍ ورونه دي د دوی په منځ کې دا دواړه زموږ پښتانه دي. مونږ خپلو پښتنو ته هم ډېر عاجزانه ریکوېست کوو چې دوی د یو بل سره څومره هم مسلې وي یا په خبرو حل کې د یو بل خلاف د ټوپک استعمال د یو بل خلاف
اندازې کول چې کوم طرف ته هم دې بڼی کېږي هغه پښتانه مندې پې ژاړي دا پښتانه کورونو ته ویرونه رسول دي باید مونږ د دغې نه ډډه وکړو ریاستي سیستم په دې کې ملوث راغلی دی تل مونږ به د دغې خلاف هم په خپل راتلونکي جلسو کې غږ پورته کوو خدای مو تل خوشحال لره خدای مو تل آباد لره ډېره مننه خوشحال اوسئ